هو سكور دازي لارد سكاركي لارد نشيكي بوليس ولا ني ولا لا تيزي بچي تيزي خبري كوا اشول سي ها ما تص ما ما در تصدر كدلو خوشال شي ورتا وي تا خدونا چيكه وله خوشال شي نو مو شو مي ولي دلو سامون قرسي اشا بچيا سكر سي سكر سي پاپسونه سوي پاپسونه پسور به يوده انا سوري به سومه دیو کټلي سوري به دیو کټلي تیزه خبر کو تیزي سل روپے دیو کټي او سومه ټایم نه نوستي يا ملت ها يا ملت نند وازونه کمره نه نه سونه ټایم نه نوستي سبا نه سون او سکول زه او سکور دزي لارد سکار کوي لارد نشي کوي پولیس والا نیولې ده تیزه بچه تیزه خبرې کوا چات نو غسلې چات نو غسلې زمالا سلالا نه واغسته ستاپلارو پلارې څه کار کوي نشه کوي او چرته دی دلکه تل کینې که نه نن ناستې نه تاسو تل تل کینې که نن ناستې صرف نن ناستې تا ته څوک آواز کوي ورته لږ راشه که نه کوم ځای کې دي خوږ نه شې کوم ځای کې دي دو ماشوم دی غریبانانې کور مو ماجر افغانې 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 استې پاکستانی ها ها صحیح ده مینوالو دو ډبریګاډینګ سره نوسته که چا هم هغه زړه غواړي نو تاسو خپله کوم ځای کې اوسېږئ بچیا تیرشا بچا کې دا کوم ځای کې دی دو ډبریګاډینګ سره نوسته میټرو سټاپ ته بالکل نو وګوره که ببی څه مو مدد کول غواړي معلومات یې مو که د ماشوم صحیح خبرې نه شي کولی ځکه روسه د هغه صحیح څه شی او چې پلور مې نشا کوي او دوه کولې وشي په جر کې داسې لګیا دی خبرې ما په ژبه منې پوهېږي هم نه که نه ولې درمه خوښول شوې ها ما ته څه ما در ته څه درکړلو خوشحال شوې ورته وای تا خو دونه چیکه وولې خوشحال شوې څونه خوشحال شوې ما در وګوره څونه خوشحال شوې نه تیزې خبرې کو تیزې نه تیزې خبرې کوه که نه ما ته دعا کوه ها صحیح ده ځاله دې مړ شي